اصلي اورجینل پیدا کوي دومره خري دریس او شپک نمبر د خزر کنه نمبر چی جګیږي په ځاتی یو زلی وای کنه پختون ما ته بیره لګی چرچا واسته ودم کړي کنه نورځي سنوار واخ لکه نبی عزیزم وای آر ایس څو دی وای آر ایس لس درهم دی زه درته ام اورجینل واخه بیا په لس درهم نه دی اورجینل کیماده اورجینل یې خلا نورځي سنوار واخ لکه سنا کوکو نورځي کیمرا پاک انزو د سړی بچای سه کیمرا پاک چې کیمرا پاک کا پیران کنا پیران کنا سنوار واخ لم او را واخ لکه ما نه لري کاغه نه لري کله کله تیر شي اکساله کا ویډیو غانه کی بیا سنی میرے بل شکرا والا تو خالد دل ته سے کہ لائف دے بند کو خالد بوتل نه دوستانو بوتل بل چرا سے پټکړی دے کوته ما سر دے هاي اے مریم افغان شیخ تړو ویډیو غانه پورته کای چیر شروع کړل دے ورته لیکي برادر می پورته کای چی ویډیو پورته کای برادر چی پکې لیکي رواخل الله نو دا زمون پښتون وای رواخل یو ملګری مو ده او واده ور سره وکړو چې څنګه نشته پکې واده ور سره وکړه ولی شي ولی ته باندې رښتې ګوري نه خو واغه در باندې مې چې وکم ځاړی یم وو مې دې کنه زما زه خو پینې مې مې چا کنځلی وته سهل نه چا کنځلی وته ای شین زردان زرد خایم دا پرفیوم دا مو پ دا ما ډیر زیات خوښ دی تا کوم مجلې چې ما نه تماس کی جټکا غواړي چې ځم چې څاخه خوخه ته به وخت په سی ګرځي چې دا څوک درا ویخه زه که څوک مې څه کوستم ګرځي لاسو زردان زما د فون سکرین مات شوی دی ډونټ مایند مای فون سکرین او دا یو پرفیوم دی د عربین اود الفرید نوم دی بس رايت په سعودي عرب کې مشته او د عربین او چې چرته چرته دي نو هغه ځای کې ما په خپل استعمال کړی دی او منس پرفیوم دی زما منس پرفیوم خو هي او خو ما استعمال کړی خپل اټس امیزنګ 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 زما خیال په نو ته زما په عادت څه کار لري په سعودي عرب کې جو نه نه په سعودي 50 ml چې دی نو هغه په ما کا ته کوز نه په خپل نه په پرایوټ ته کوز نه دا ته کوز څه چنده کې 100 ml چې دی نو هغه تقریبا 900 ریال باندې دی او دلته کې هم تقریبا هم دکا یو هغه کې دی دا به زه خپل ملګری ته کوم پښتون برو پروګرام دی وړګې ما دې ځکه خو دا نه خبره ته په جنگ باندې اړه ها زه ما ختم شوه ماري شو نو زه نمبر 350 ریال اټس مای فیورټ فیورټ خوزه زما د تیزه پرفیوم آنلاین کلم نه راوړم کنه دغه چې ماته شک وی پای باندې نو زه چې عربی ل او تلاړ شم ما اکسا هم چرتی اعلان شروع کړ د پرفیوم اعلان کی اکسا غه نه خلی هغه خلک چې دا خبره کوي ته پوس کوي نه لاندې ما نه غه نه خلی هغه که خستلې خپل د جې خپل په خوخه بوي کوي اخلي ما ته دې دوه غصه ولو کا وشه ها کولی زنه نه نن را باندې ولیم غوسو کتم را باندې غوسو کا خیر ده غاغه مونږه غوسا کو تاسو به خیر ډیر زیاد ولی لایو راغلو نه ولی لا نو راغله نه هغه غوسور از لشه نه نو راغله یار یو کنده مارو په کنده مارو مې اوري شي دې سوبراو ها سي ته پوس مې کولم
साजिद शाह थैंक यू कोहट स्टे नुरजे कोहट स्टे ए सनाते जिल्ला से तात अपशना चो जिल्ले चोक रे जुगो में से लगे कमेंट ने शम पिन कॉल पख्तुना ब्रोज चम ने दे जा जना पोई गम कमेंट ने से पिन कॉल माना लेरी से तिल पर सिर दे मिन लेरी से तिल पर सिर दे मिन लेरी से तिल पर सिर दे मिन इज द मिनिस्टर सड़े ने शुक्र दे अल्हम्दुलिल्लाह जे खबर तक कहां है हां हां دا چیل دوای چی نورزه پلان دا نورزه ډینګ دا نورزه پینګ دا دا معنی پیژنې زه څوک یم په دې باندې څوک خبر نه دی کنه نو څنګه یو انسان وای چې زه پتا باندې نورزه زه پتا باندې مینه نه دا مینه مینه کیسې نه دا چې دوزی دی زه درته سه څوک خو خېګي ریسپیکټ ورته لري ولی په لایف کې دا وایل چاله واده وینو زه ډیر شریف انسان ډیر پښتون دا معلومه خبره ده چې زه شریف یم زه شریف یم یو ته شریف یم یو مستانی شریف ده اکسا خو سم بولی ولا باندې مې نه ده اکسا زمون ګولی ولا دینه خراب کړی ده ها زنه په هغه چې شپه وسوي د کیږي غمګینه موزیک او زمون موبایل ته جواب نه راکې او زه په یګم دا کارونه تاسو پکړی بیچاره اشوک اخیره په سړي کې ورته لغه ته وای ما سکړی دی خو بلی جنې سره ملاوي دو پلان هم مثلا ته زې پښتون مور اتا شریف خلګي کنه انور خو نو تا ته خپل معلومات زمام شریف بل سوک نشتا درچا زمام شریف نو ته خو خزین او ته شریف څنګه سو ته شریفه کیږي هم شریف کیا هوې پوری دنیا هی بدماش بدماش هو گئی نن خو می جګړو کا چا سر دی وکړی یا اسه به سا شریف ہے دوستان شریف مرتبانی بوتل کی ایزو آنلاین کیسا سنگ سلام علیکم لان کیسا علیکم السلام نورزا یکسا تاسو څنګه یې ځای جوړی سلامونه سلامونه شیراز برود څنګه یې جوړې په خیر تا خیر مده څنګه ور کور کی ولا چې شیراز برو د څورځي کیږي به صد او مست ازه په اوس باندې را ملای ته کینې سره د څورځ لایو نه وې نہ زلائب نوم ڈالے دوست کی زلائب نوم ڈالے ورا زخبر لائیو نوم زکہ موچ تے ورا کو چرا زبتا دے خسا جنی رکھنا ما پتہ بانی میں نے دا گورا
خونه سوار کی خپکی یی بنا خان ده جی نین نو سوار کی او دنه سوار کی کنه شرای نه دی جنه ما په شخصي کې میسج کړو وای زه شرای دې کنه میو څه ور سره واخله دغه ده شو ډاکټر نو سوار مې حبيبتي سلام خو کو ما د وینا سوار راوالا سلام علیکم سلام علیکم ای دی جنې دا جنې مړه تا دا غو نه سوار وې زړه چا دا غو مم نه سوار نه کوم زه سره نه سوار کوم انا څوک چې به دروغ وایي هغه به چی باغ دی باغ خوله باندې دا نه روخي نو ستا خوله ماته د چې دا شي خبرې کوم خوله دې ټوله وای نه شي نو خوله به نور څنګه ماته شي نو خوله وازه کوم خبرې وکم مانا نماز چې تړلې لا دی خوله ماته ده یو حاضر تا ما ته دا چې د بغل ته سترګې ورته ګوري خیرات خدا ها څنګه بغل کې ورته ګوري مینې مینې خو دې نه پاره غلې مبارک गेम लगाओ इफा हार लो भाई अकल में ले ए ए ए अच्छा सही ए नसवारे मंच के मार बतिया नर सही हां जेरी जेरी सवाय ए नसवारे ताजा मात्र ड्यूटल द पनिशमेंट ना करे द फौरन बेगा न पनिशमेंट बदवा सवा खुने कना गोरे नर दे ये जने तो बरोन ताल से पनिशमेंट को मुसे बदवा सवा पनिशमेंट ना सड़ी लो बदवा सवा मतलब पनिशमेंट اکشف کا کنا ہے نہ سوار ایمان نے کہا دیو تڑو شیدر نہ تک اکسیپٹ کا کنا خطا سے دونی کاتڑا ما نہیں اکسیپٹ کو ما سے بھی سوی چا بس یو تڑی انا دا گسی دینی کاتڑا وچ ما سے تو بغل نہ بغل لا سے شراز تی جانا ما نو ما شراز دا نہ سوار ای جنے دے انجر گل لوس تا کا بولا او تا ما شراز پوچھ لے کم کڑا مو جڑا دا پات سی ما تنگ و کنا قران دا بیا را کلا دا بزام گوتے ما تو جما شراز خو خی گل تو سی نک اکسیپٹ شرمی کی شرمی کی شراز جرگا ور ولی گے بھائی دا وسی یہ تختی ولی کی نہ گدے مڑ ز پی جن من دا شیرا سوگ دی تاسی کام تا نہ مکہ جن پی جن دا بیٹی لا کر ہم تو سیرا کی ولی لار میں زج کلا مول دے ر الگ شان دی کر ور کی او کدی غلط فوری کی یا نا پا کدا جن پی ٹک ٹاک دے نسواری دې بول لور دې شیرازه په دغه نامه باندې بل انجلی په ټیک ټاک نه ستنه داش نسواری سستا قبول ده نه کله بوکا بوکا مکه په ځړ کې خو دې خخ صحیح قبول ده انت د دې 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 میو کې چې ګور اکسات نو وای جوړ یې انا سره زه او ته د دې نه کاټړ زیاده نه کا پلارې مت دې نه کا مو نه دې نه کا نه تا وګور وای ته ته تابع ځم بیا ښه نه او شرمې دل تا پریګه ته خوینه نن بیل نه سر دان یار نور زه پریګ دی نه بل کو تراوا وا ودا سنا کو کو ته پنی کا کو اوس ودری کی شراز نه متات نن ودا کو منن ز په ودا پرون جنگو نه کول نن ودو نه کو سی دستا نه وډان څه مطلب جی جی لوفر هلک
سره کو کو درته اوس کوم هغه ای هغه ډایریک وای چې جی کوم السلام علیکم جی ویلکم سره کو کو دا نو زمو ته چې غړ نه غلس شیراز ته غلس ای سره کو کو دا شیراز زه تاسو د دونی کاتړم شیراز ته خو خېګه ماته په شخصي کې مولې چې زما سره کو کو خو خېګه ها خه خېستا لکم د جی کارم لري ورزش کارم ده ها ورېختان يم غړ کې خده خلی نه يم زه درته غره خندایم خه خېستا د سیګه زه به تاسو نکاو ته نن تبه سر کوی چې او یا نه ثانک یو پرنس یا را خونر زای دا زه زه سو ګرو ته نه کا خارجه مرا خلیج په پختو پیږي چې په تاسو شیراز واده کوي او کیسه ناړه شمو ته شم زما په ډیوټي دا جی نو تاسو څنګه ته اکثر تاسو خو بزنه چې وستا زموږ د نکاح خبرو کوم دي شاجلا دی وکړه خیرات کوي نو واخله نړۍ نه نه کنه نو خو ته دا شاجلا دی وکړه ما خو چینه دی ویلي ویلش په ادب خبرې کوم هغه بیا دا خبرې نه دي کړواله کو اوسه ته دا کني کوته ماشا ته بیا دې خو مانه دا کړواله که زه خو غاب سره لګوم اکثر اولی ولا سره واده کوي اخ بیا اپشن واچو ګور انور زه ته مزاق مزاق یو چې ما ته دلته دې کمنټو کې دا ټول کنسل کوي نو دادی زو سو کوم مزاق خلک ګوره یو لیمټ پسې کوي زه دې پی جن منې جن منا او د دې ما ته دې نه دا لک وادل ری دا ته په شرا کم نو ویته دا چا کنسل یا نه باوجود بیا کنسل یې سره کوي دی چا کنسل درته وکړي کمنټو کې راته د اونداستا سو د سایډ کسان راځي وای چې شه دا ولي ولي کوم ولي کنسل په څه خاطر کنسل درته کوي ته وای गाइस कंजली म कवे कने जिने त ना ओली के कंजली ओली के ओली अगर शेराज न पर दरले त ओली लाख से फे जमाना पर ने दिया गा रोगई दुरगवई जानु जाय रोगोर खल का दे सिने गा नो ददाई दा कंजली खुसे बयान छम दा गोल न कम से कम इंसान बजा खा को म दिया ये देने सेडी नो सीता त चा कंजली वकड़े देने सेडी नो राशा भी गोरा कने तराशा ले पला ओली पछा खाते ने कंजली दे के ओली छी छी सी वी छी पछा आगा ला काम पता मानी मयन दो दे सिने चा से थैंक यू अलमानी ये इंसान माहित सोच कंजली दे के खवा खले रे खान खपाने से बाय मना ध्रुव होय द टोली के होय द ध्रुव होय वालेकुम सलाम रामला रे जिल दिस रे लका चंडा ख पमर बंद ध्रुव होय ज पयन छि ध्रुव होय ओले खला कंजली होय कि म गप लगा वाले छ थैंक यू कस मना शेराज खजले रे वोर रे शेराज भी खजले रे ओपा दुबई के रे ओपा अफगानिस्तान के खजले रे बचिले रे दा मना द्रेम रोंदा हां द्रेम रोंदा द्रेम वालेकुम सलाम ड्रेम खजे दे रही हां ड्रेम रोंदा वालेकुम सलाम आ जुनेद त्रेगा नुरजे सो क रावख लजे गेम को मबी अज सम सम सरे छु नुरजे लजा जी मोजे अक्सम सरे छु हां नुरजे लजा दे पे इंतजार यम छ वाद बके लगी مانه تاسو کدا چې موږ کوئی پښون بتاس د میړه صاحب وی دا واده صاحبان نه سیدار کم نه کی خاون بتاس نه سي وای هسي چټي مولا یو نه کاری دا والا کنه چا غینا اکسپټینو مولا خو په زور پچانی کنه سي تړلای مانه د شیراز نه زونه کېل دا غنه زونه کې دا کیسه ده مولا WWECO ولکم شیراز یو څو وعلیکم السلام مو ته نه زو فرسکی اوشم نه دا ولې ما ته نه زو مو ته نه زو دا ولې نه په زه خیم ثانک یو سو مچ وعلیکم السلام خدا چا تا اکثر یو سو په وخت ما دلته نه ما سره دا یو منټ کوم چې توښته ایسو کوم نشته دا ولې نورزه استا استا لایو ریکوست دا زما ریکویسٹ آف تے کسے چل لے اونلی ایکسپٹ ایکس انویٹیشن فرام فرینڈز سے چل خوش ہوئے رہے مسٹرک تیمور نائلہ خان عامر پتہ نہیں کہاں پہ دا تولو دا پارا ماتا ایکس اس سسپینڈڈ والے خائی دا چا سیٹنگ کے خوششتے ماتم دا غرضی
چی شي راځي زما طرف نو ټول ایکسس ټول ګیس کول کې نو دی سوکال سوکتم ریکوئستیشن کولای ګایز زه خو نه سو کریم تل کریم ته لګا ریکوئست غفری دې زما سلام سلام دې نه جوړ بخیر خلاصې ما خو واسم خو ته خو واس دي تا کور زنده واش په نو زای سوک نه زولای ته شپاس ته سو اوفت ان فراګه گشیک اشوا